не бенпуйм. За бадмашем. Зама плар бадмашу. Зама ника бадмаш де. Мунга ханадани бадмашану. Рону. مال خیبر خان کورانه سره زکه روغه کړې و چې زه خپلم د دشمنانو ډېر تنگ شوم او ځننم په خپل خبره ټینګ ولاړم زه د خپلو پیزو کسانو مرګ د خیبر خان کورانه ته بخم د ټولې جرګې په مخ کې د مراد خان د مرګ زه دیو تا د هر قسم تسلی ورکولو ته تیار یم بس زما تسلی وشو قادر خانه خو خوشاله په دیما چې دشمنم خدای نر را کړی و او دوستم خدای نر را کړ دا دې ښه ونه کړو داجي موږ دې په جرګه کې د دشمنانو په مخ کې د دوو ټکو کړو هغه چا رښتیا ویلي دي سړی چې بوډا شي د مرګ په سودا شي تم جوڑے دا مرگ نو یاری دے پلارا غلشی دا سپی بچو یو پلار وہ بچی پیدا کولے شی خوچی وہ بچی یو دیشی نیو پلار نشی پیدا کولے زستا سو پلاریم تاسو زما پلارا نہیں نہیں ہلو شیرباز خانا ننش پستا خور زمگا مل منا دا او سبابا که خیر درسی بخیر قادر خان بخیر خیر دیوی شیر بادا آزی کی نی؟ السلام علیکم آزی کی نی یار؟ کی پتی خانه لخی غندی چه و تو وایا دا تا پوست را نونکو جزو سلا را غلیم قادر خانه داستا خپل زیده تا هر وقت دل طرف لیشی شیربازا یو دل تا کوشش کنیو چه زمان دا دوستی پخپل ولی که بدلشی خو اللہ تا منظور نوا خو دا دل زرا غلیم زما یقین دی چه انکار براتا نکه زپوه نشم قادر خانه زخپل زوید پارا ستا دا خور رشتا وقتو لرا غلی قادر خانه سنگا چه تا انکار نو کره نو دغسی زتا تا انکار نشم کوله خو گورا دلور خور خبره دا منگ با پی اخپلو که سلاو کو نو کتاسو سار لگ تکلیف کوله شه نو دیره بخوی دیره خدا زوش ورزم چه خوز که کنه؟ چه خوب از آل از کم شیربازا چه کلت ها اوکی ها ده خدای پامان